رازو کنټرول پنل تا نن زموږ داس کنټرول پنل کې ریجنل سیټینګ دی ریجن ان لانګویج سیټینګ د دې کې موږ سره اول فارمټس سے فارمټس کې موږ ته دا وی چوروره تاسو دا کوم لګی چې سګي هغه کوم ځای دی زما ورته انګلیش یونیورسيټي انتخاب کړ نو داغه مطابق ما ته ډے اف د ویک ما ته خی کرنسی دا شین ټول تغیر خوري کزل دراشه مرتم شهر ما سره فرانچ کې مزه اپلای کړ کنو ګره واحدې پولی دا هر څه په تغیر خوري دلته دا د ورځ نمونه دا شین ټول تغیر خوري نو زه ورته چینه ز یونیورسيټي ته انتخاب کوم یونیورسيټي اف امریکا اپلای خبر پوه شوې دا د لپاره استعمال بیا دغه لاندې موږ سره نور لیکلي ډیټ اینڈ ټایم فارمټس دي دا ډیټ چې تکړه انزرټ کې لانګ ډیټ او شارټ ډیټ لانګ مطلب دا د اوږد تاریخ او خلص تاریخ اخلي نو په کوم ډیزاین کې دي شارټ ډیټ ماته دا انتخاب وسو تم چې نه شارټ ډیټ سي اول د ماته ورځ ماته د اول کال خو بیا درته میاش خو بیا ورځ خو ګورل اول کال شو بیا میاش بیا ورځ شو پکې صحیح شو همدارنګه لانګ ډیټ دا غټ تاریخ تاسو چینج کول وړدل تر ازي ته انتخاب کې دا ډیزاین زما خوږي اپلای کلک دا ډیزاین نه شارټ ورکوډ ډیزاین ته خپل دا د توا غسه اپلای کلک اول میاش خي بیا برت سکی بیا تاریخ ورس خي تاریخ خي او بیا تا کال خي صحیح شو ټایم دا سې ډیزاین تاسو چینج کول شي ټایم کم شکل کې ګوري اډیشنل سیټینګ کې مطلب دا رہے چې دا کم سیټینګ تاسو ډیزاین وک تاسو ډیزاین هم کول شي مثلا زر اعظم کرنسی دا کرنسی کې واحد پولی چې شری داده نور انتخاب ولې شي ایرو غوړ یا نور غوړ خپل متهم لیکل شي پکې صحیح شو یا ټایم در اعظم ٹائم ڈے فارمٹ کے سو بجے ٹائم دا دے پکے لانگ دا شارٹ ٹائم دے دا لانگ ٹائم دے دی سیٹنگ دی جنتا ہم کور چھ لک لانگ ٹائم دا پر شارٹ سم رہی اور دا لانگ دا پر سم رہی اے ایم او پی ایم غواڑے کنا غواڑے آو ک غواڑے دا شکل او کنی غواڑے کم کول چھ پکے بل ڈیٹا ہم پملی شکل تا سو کول چھ دا کم سیٹنگ چھ ما تا سو مخ کیو کدی جنا چینج کے لوکیشن کی تا وے تا سو کم جی کیو سی کزل تر اعظم افغانستان تخلم افغانستان اپلای میں کلک کرو چکل ازو دو یاہو صفحہ خلاص ہوں انٹرنیٹ کے آٹومیٹک مات دو افغانستان نیوز او ویدر پر بارے کی معلومات رکھے گور سم سافٹ ویئر انکلوڈنگ ونڈوز مے پرووائڈ یو ود اڈیشنل کنٹینٹ فار پارٹیکولر لوکیشن سم سروس پرووائڈ لوکل انفارمیشن سچ از نیوز اینڈ ویدر نو چکل دے یاہو صفحہ خلاص کم نیوز کے مات اول دے افغانستان دو ویدر او نیوز پر بارے کی معلومات رکھے ڈیفالٹ لوکیشن تا تو دائمی زیا تخبل انتخاب الغواڑے کم سے مورت افغانستان انتخاب کرے داغا ایریا کوڈ منتور کرے صحیح شوا او نور جیوگرافک لوکیشن سے معلومات نشتہ دے بار کے ڈیلٹ کرے ڈیلٹ کول ہم شے کی بورڈ ان لینگویج ترازو کہ غواڑے تدا سے نور جو انسٹال کی کمپیوٹر کی اور اس منگ سر یو فارسی دا پرشن دا نور انسٹال شوی دی دا ڈیلٹ کول غواڑے چینج کی بورڈ ترازا دا جو منگ سر سے بے زیا انسٹال شوی ٹول زر ریموو کون گورا ریموو ریموو او دیبل تم لاڑم دام سکور تم ریموو او دام واس ریموو میکو دام ریموو کو دا فرنچ میں ریموو کو صحیح شو یو فارسی یو انگلیسی ما سره پاتش دو جو ویڈیو ګره کغواړ بل شو انسان کې مثلا پښتو راځه 8 راځه ونډوز 7 کې نه د خپل پښتو فارسی دواړه راځي او ونډوز ایکس پی کې به خپل انسټال ہے نو تر ازم ګوره لیکل شوی دی انګلیش دا بندو مل ته کلیک کوم پی 1 پی پی کلیک کوم خپل پښتو راځي ګوره پښتو افغانستان دی پلس باندې تاسو کلیک کی بیا کیبورډ راځي پلس کلیک کی دا پښتو باندې کلیک او بیا ورته اوکے او بیا اپلای تاسو ګوره پښتو شو موږ سره انسټال شو کنه شو دا انسټال شو دی بیا خبر پوه شو پښتو انسټال شو ریموو کول غواړي ریموو کول هم شیل ته ګوره دلته موږ سره غلې دا بل خبر دا موږ سره دلته لنګویج بار دی موږ سره دا لنګویج بار دلته راغلی دا کم شکل غواړي زه تم چې فلوټنګ آن ډیسکټاپ دی شکل کې غواړم ډیسکټاپ هغه باندې ګرځي د سی زه تم چې نه های ڈی وخی ہائڈ اینڈ شوبے کی نظر تم جی ٹاسک بار کے ڈاکٹی دل تجرا گلی جیسی صحیح شو جس سر اگواڑ سا ایکسٹرا ٹیکسٹ مکس تو ہم پدے کلک کرتے ایڈیشنل لینگویج مور آئیکن آن اے ٹاسک بار اس کو نو ایڈیشنل آئیکن میں کہنا خدا سے فضول آپشن دا اپلائی کلک کی بل ایڈوانس کی سیٹنگ تر جو ایڈوانس کی سیٹنگ تھی اول خمنگ تدا ہوئی چور بٹوین ان پٹ لینگویج کچیر تغواڑ یو زبان جب ان بل جب تلاٹ سے مثلا پشتو نہ فارسی پارسی نہ انگلیسی تا نو لفٹ شفٹ بپرس کی آلٹ او شفٹ بپرس کو جب بدلی گور ز آلٹ شفٹ پرس کوم سے شو شبہ فارسی بیا آلٹ شفٹ پشتو بیا آلٹ شفٹ انگلیسی شوا صحیح شو دا سکتا دلتا منگو بھیلی او کتا خواڑے مثلا تا فارسی زیادہ انسپک کاری گیا پشتو دی دا پارے او مشخص کیو تور کے شارٹ کٹ کیو تور کے چینج کی سیکونس طرح سے زورتا ہم چکل ازو کنٹرول او یو پرس کوم کی بورڈ نا ماتا دا اٹومیٹک جو بسکی گی پشتو کی اوکے اپلائی اس گوری چیز کل آل کنٹرول کنٹرول ون پرس کما نو اٹومیٹک زما چو بسکی گورا چی شے مرتبہ ویلو دلتا کنٹرول ون زیو پر دلتا آگا خلاس ہم ران دلتا آگلم کنٹرول ون چی پرس کم ون اٹومیٹک جو بسکی گی پشتو شو بگی لیکل پشتو کی گی خبر پوش وی دا سیٹنگ تاس جدا جدا ہم مرتبہ کولا چی بل گوری لیکلی ٹرن آف کیپس لاک چگر زکل لیکل کول غواړم نو لیکل پړو حروف دی غواړم پکټ حروف شي کیپس لاک کلکوم
نو آف کیږي بیا چې کلکم آن کیږي یو پر آن شي یو پر آف شي خو په دې بټن باندې چې تا کلک کړی سی پریس د شفټ کی اپلای نو اوس ګوره بعضې وخت کې تاسو ته څوک وایي چې رن کی یا بل پروګرام کې زه لیکل کوم ما ته وګوره دا لیکل په وړو حروفو دا غټو ته بدل کړه کیپس لاک شي آن کړه دا خو غټو حروفو ته بدل شو نو بیا چې کیپس لاک ته وهې وړو حروفو ته نه بدلېږي ولې ځکه تا هلته شفټ اخیستی کیپس لاک په ځای باندې نو شفټ کلک کړه نو بیا بیرته څه کیږي وړو حروفو ته بدلېږي صحیح شوه نو دا موږ سره څه شی لنګویج بار او د لنګویج انسټالول آپشن یې هغه نه وروسته دې خواته موږ سره ګوره لیکلي د اډمنسټریټ ټول اډمنسټریټ ټول کې که ته غواړې دا کم یوزر چې دی ویلکم سکرین او دا نور یوزر اکاؤنټ هم کاپي کړي خپل سره دې هغه ته زیاته کاپي سیټنګ باندې کلک کړه او بیا لاندې هلته نور اوکې آپشن دی نیو یوزر ته به دا ټول څه شي ستا کاپی بشی همداسې چینج سسٹم لوکیشن یا لوکیټ دا لوکیشن انتخابولی شي د لپاره د یونیکوډ پروګرامونو دپاره چې بعضې پروګرامونو ته انسټالی کړه د هغې ژبو دپاره مثلا عمومي ژبه څه انتخابوي زه ورته یونیورسټی ورته انتخابوم اوکې کلیک کړه اپلای اوکې صحیح شوه دا موږ سره صاحب څه شی ریجنل انسټینګ هغه نه لاندې موږ سره سپیچ ریکګنایزیشن دی سپیچ ریکګنایزیشن دی لپاره استعمالی که چیرته غواړي خپل سپیچ ریکګنایز کړي مثلا ګوره ول لیکلي سټارټ سپیچ ریکګنایزر دی بند کلیک دا سپیچ ریکګنایزر دی دا څه کار کوي ګوره زه آن کوم آن مې کو نو زه چې اوس کوم خبر ورته کوم هغه عملي کوي ګوره زه دلته راځم زه ورته یم چې یو څه ورته وایم ګوره اوپن رن ګوره ښه اوسه راځي ښه اوپن رن ګوره رن کې ماته دا ګوره رن پر یو شی خلاصېږي رن کې دایر ته خلاص ګوره زه ورته یم چې نه اوپن پرسنلایز اوپن پرسنلایز ګوره پرسنلایز ماته خلاص کړه کنه خپل اټومیټیک خلاصېږي ته دا دې لپاره استعمالېږي سپیچ ریکګنایزر چې ته کومه خبره کې هغه ته هغه کار اجرا کوي ګوره اوپن کمپیوټر کلیک آن مای کمپیوټر واٹ واز دیٹ ګوره تمانه پښتنه کې وایي څه دې وویلې اوپن کمپیوټر او دغه ته کمپیوټر ماته اټومیټک څخه خلاصې کو یعنی دا سپیچ ریکګنایزر دې لپاره استعمالېږي چې ستا ضعیف بوډا شوی بیخي کار مار نه شي کولی دا کمپیوټر تا ته څه کوي هغه سیټ کوي درته خپله ته ورته وایي هغه کار کوي صحیح شوه نو بل دا زه بیرته آف کوم بند مې کو بلې لیکلي سیټ اپ مایکروفون خپل مایکروفون سیټ کول غواړي زه دلته کومه سې دا هیډ سیټ مایکروفون دی او مایکروفون دې تاسو راو نیکسټ کلک کوي ښه بیا نیکسټ کلک کا اوس ګورته چې کومه خبره کې هلته تاته معلومیږي چې زما دا مایکروفون سیټ دی کنه دی نو ته به دا جمله ووایې پیټر ډکټیټس ټو هیز کمپیوټر دا جمله چې ده ویلې بیا ته نیکسټ کلک کولی شي نو بیا نیکسټ کلک کا او فینش تاسو ته مایکروفون سیټ شو پکې او تاته معلومات وشي او زما مایکروفون کار کوي خو دا هغه خبرې چې مثلا مایکروفون یا ته مثلا ټیکس سپیچ ټوټیریلس دا ټیک کول غواړي څه معلوم لرن مرن کول غواړي دې کې تاته معلومات راکوي چې دا سپیچ څه معنی لري دا لرننګ د تاته کوي صحیح شوه او بل مثلا سپیچ ریفرنس کارډ خلاصول غواړي راځم بے بے کلک کوم دا غنه وروسته موږ سره ګوره بل ساوند دی ساوند هم وویلې تاسو ته ما هغه کې دا ګوره کلک وکړئ دا آپشن ما ټول تاسو ته ریکارډ کړي او هغه نه وروسته موږ سره سسټم دی غواړي خپل کمپیوټر سسټم په باره کې معلومات واخلي سسټم د چې راغلی ګوره د ماته وایي چې وروسته کمپیوټر کې ونډوز 7 انسټال شوی ده یو جی بی ریم دی پکې صحیح شوه نور دا ټول مکمل معلومات راکړي پینټم 4 دی پکې ډول کور او 2008 پروسر دی تقریبا د ستا کمپیوټر ګروپ نمبر دا دی پکې یوزر نیم دا دی پکې صحیح شوه دا ټول سیټنګ موږ ته ښیي چې رستا کمپیوټر کې ریم څومره دا شیان او دا د څه شي کارو دا موږ سره د سسټم کارو او دا غنه دی خو ته ګوره موږ سره ټربل شوټنګ دی ټربل شوټنګ دی لپاره استعمالېږي لکه دا مخکې ما تاسو ریکارډ کستا کمپیوټر کې څه مشکل هغه فکس کول غواړي پرابلم راځه ګوره دا موږ ته دون آپشن راغلی څه فکس کول غواړي زه ورته یم چې رن پروګرام دا فکس کول غواړم ښه نیکسټ کلک کم پروګرام غواړي ګوره ما ته ډیډکټنګ ایشو پروګرامونه راته راځي لږ انتظار وکړئ ورته سکیننګ فور پروګرام ګوره سرچنګ فور پروګرام کم پروګرام غواړي زه ورته یم چې یاره اډوبی فوټوشاپ سی اس 5 دا غواړم یا کم ټیشو ریکارډر غواړم صحیح شوه یا ډیفریز غواړم دا غواړم نیکسټ کلک کا سلیکټ ټربل شوټنګ آپشن څه غواړي ټربل شوټ پروګرام دی دا فکس کول غواړي او څه مشکل دی دې کې چې دا تاسو فکس کوم سلیکټ واټ پرابلم ډو یو نوټس څه مشکل دی ستا دی هغه کې دلته ورته وایي چې یاره دیس پروګرام ریکوایر اډیشنل پرمیشن
یا مرتبه چې دا پروگرام ډیر زیات پرمیشن ته ضرورت لري، یا مثلا کار نه کوي، یا د دې پروگرام دی ورژن ونډوز کې ما سره کار نه کوي. خو مقصد نیک چې د کلیک وکړو کم ورژن دی تا سره ضرورت هم شیاره، ما سره ونډوز 2007 دی، 2000 دی پکې. نیکسٹ کلیک کړه او بیا څه ګوره، او بیا نیکسٹ کلیک کړه او بیا دا ماته وګوره. دا ټسک کمپیټیبلټي آپشن دی چې دا کمپیټیبل دی ستا د کمپیوټر سره کنه دی، صحیح شوه. نو زر تازه سٹارټ د پروګرام خلاص کوم چې دا اوس کمپیټیبل دی نه دی. ما خو دروغ ورته ویلي، ما سره خو دا ونډوز نه وه کنه، مثال مې ورته وویلې. نو دا څه کوي، مخکې ځي تا ته هغه ستا مشکل حلی ده ته. زه دا بیا بیرته کینسل ګور، دا د خلاص شو راته، یعنی دی کې رن کیږي. دا همدارنګه هارډویر سافټویر غواړم، ګور مثلا زه پرنټر غواړم، پرنټر مشکل حلول غواړم. نیکسټ مې کلیک کوو، دلته راغلم، بیا ګور ماته ډیډکټنګ پرابلم، ستا مشکل غواړي، کم پرنټ جوړی ده ته، کم مشکل دی ما سره پرنټر دی تا سره، ایچ پی ما سره پرنټر دی. نیکسٹ کلک کړه، زه ګوره ډیډکټنګ پرابلم مشکل پیدا کوي، چې څه مشکل دی ستا د پرنټر کې. ٹربل شوٹنگ کڈ ناٹ ایڈینٹیفائی دا پرابلم، منگ سے مشکل پیدا نہ کرتا تھا کمپیوٹر وہی، صحیح شوا. نظر تم سے کلوز ہے کہ مشکل پیدا نہ کرتا، ٹربل شوٹنگ دیر بار استعمال ہے جس طرح کمپیوٹر کی سے مشکل ہی آ مشکل تا تھا لیس کی، صحیح شوا. نور بھائی ان شاء اللہ بل ریکارڈ کے تاستہ ریکارڈ کم